بخاطر یاد په خیبر کې اوسي او کوله دره د سپینه لوړه کړه. زه چې کله مړ شم غټې وریجې باندې کړه وخوره په عملو عملو بیا په ځان را باندې خلق غور په لاس کې واخلي ښه ګلونه د ګلونه لاس کې واخلم سرې لمبې شي. د رحمان بابا په لاس کې قلم نه وی نو دا لیکل به چا کولی چې په ګل کې اغزي نه وی نو دا چیچل به چا کولی. شابه انعام هم دیله ځه تیز وی ای را یادوه شابه څنګه نه یار ماشینه د ستا په جیب کې لس روپۍ دي نو ته نه راکړه چې راته پاتې شي. رکی بیال دی رکی بیار کمې په خوله پاتې شي څه کنه یار ستنه مزدو سر وخت پاسي شوګرو مایې ده پاتې شي نو څنګه یې تل کې خار ته مزا شنا چې ته د موټر لاندې بوته پاتې شي. تیز بیا شبا شبا و تا زو تا ذکر اغون شو ما ذکر یای امام نتسا ها شبا زیتا ویلال یم دیم شبا زیتا بروی شبا کنا ورگا کنا سر آیات خو ورا پخا خو پریاس هم آغا چین سیکلی بیڈلی ماتی شی ورگا یی کنا شبا کنا مشران را کشول کنا بیاوی جات شی شبا ها راځي کما ای فریال د ډبل استراتیج نو راځي کما ته ویل بیا